हक करूंगा बयां दोस्तों, चाहे कट जाए मेरी ज़बां दोस्तों। जिस ज़मीन पर नबूवत की तौहीन हो, गिर ही ना पड़े आसमां दोस्तों। इंतहाई वाजिबुल इहतराम हज़रात, यकीनन दगा मजलिस द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द ज़ात मुबारक दुनिया का दरातों पर हवाले से दी मजलिस इनेकाद शवे दा। मुख्तसर यो खबरें ता सुनान या रसूल मुहतरम याद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदब कायनात की रब्बुल आलमीन ने पस द टूल कायनात की द टूल इंसानानो द टूल फरिश्तों ने बेहतर हस्ती अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहतरम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द टूल इंसानानो सरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम هذا شخصيات شلّه رب العزت أغيت علم تمام أنبياء كرامنا زياد علم رب كائنات محمد عليه الصلاة والسلام دور करे हम दारेंगे बमकाम और मर्तबा की बशान और शौकत के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द इब्राहिम खलीलुल्लाह द मूसा कलीमुल्लाह ना ज़्याद मकाम और मर्तबा लरुल के अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भाई मुहतरम याद वाला रहे नबी अलैहि सलातो वस्सलाम पर तक सहा द अंबियाओं का सिलसिला दाखिल मशविदा भाई मुहतरम संग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुल अंबिया हर खबरा समा उस्ताद पारा मजबूत दलील हम दारेंगे दीन इस्लाम की तब मुसलमानों पर अकीदा और नजरिया की हम दारेंगे तब मुसलमानों पर अमल और अकीदा की रसूलुल्लाह ने इलावा द बच्चा बोल रसूलुल्लाह ने इलावा द बच्चा फेल हत्ता रसूलुल्लाह ने इलावा द बच्चा बिना समा उस्ताद पारा दलील नशर जिक्र भाई मुहतरम याद वाला है कल हम माउता यो मजलिस इनेकाद को कल हम माउता यो प्रोग्राम इनेकाद को माउता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगा सीरत तबगुर सहाबा किराम सीरत तबगुर कल माउता रसूलुल्लाह सीरत तबगुर और द मजालिस इनेकाद रसूलुल्लाह सीरत से बराबर आगे अहादीस तालीमात सरा बराबर दा बिल्कुल सही जायज है मुहतरम सुभान अल्लाह मुहतरम नन समूह पर लगा मुआशरा की का सोचो रहे चिबाज खलक दिल ज्यादा सख्ती कर और बाज खलक दिल ज्यादा नरमी कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्की द मूसा अलैहि सलातो वस्सलाम पर दीन की सख्ती वा द ईसा अलैहि सलातो वस्सलाम पर दीन की दिल ज्यादा नरमी वा लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन मुबारक दा कुरान मजीद पर विसादत सरा मौता तक दीन में लौशवे दे दा इफराद और तफरीक न खालिदा दा बदी दिन की नड़ी ज्यादा सख्ती हुई और नड़ी ज्यादा नरमी हुई बहरहाल दगा मजलिस दाद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनवान सदनी आज शवेला बाजी खलक अगर मिलाद दा नाजायज हुआ बाजी खलक अगर मिलाद दा फर्ज या वाजिब हुआ नारे तकबीर अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह में पता हमारे खुशूसी हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल अजीज साहब और हज़रत अल्लामा मौलाना सैयदुल्लाह अलहमद साहब जी पुरजोर इस्तेमाल कर रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या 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 रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक या रसूल मुहतरम द मिलाद के हवाले से बाजी खलक ढेर ज्यादा तशद्दुद कवी कि दा नाजायज और हराम और बिदअत
محترم یاد ولرئ علامہ علي بن محمد سلطان محمد القاري الحربي الحنفي رحمه الله المقصد الأعلى في ميلاد المصطفى پنوبان جو کتاب جوڑ کرے دا آغا فرمائی چی میلاد دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مستحب عمل دے بل یو عالم دیر شوی دا دیر محقق بلا علامہ ابن حجر حیثمی رحمه اللہ آغا دا میلاد پا حوالے سے یو کتاب جوڑ کرے دا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا میلاد دا مستحب دے بل زمون دا دیوبند یو مشہور عالم او مفتی علامہ شیخ العرب والعجم مفتی فرید رحمه اللہ آغا ذکر کبھی چی میلاد دا بالکل مستحب عمل دے ہم دارنگی محترمو یاد والا رہے چی میلاد بعض خلق دیر زیاد نرمی کبھی دا میلاد دا بجائز لیکن نن سبا په معاشره کې په کوم طریقه چې میلاد کیږي لکه د دې ځای نه علاوه هلته اکثر تاسو وګورئ هلته ډور او اکثر دمبل وهلې کېږي هلته چرګې راشي غړېږي یا دغه شان دي میلاد دغه تاریخ په 12 تاریخ باندې خاص کول او ضروري ګڼل او څوک چې نه کوي هغې ته بد رد ویل دا بالکل ناجایز او حرام او بدعت دی محترمو سرنگا جو انسان نفل منز کولی شي کدا مونز دی تماسپخین تا پس نفل درجات کول غواړي بیا هم جایز دا کدا مونز تماخام دا منز دا پس درجات نفل غواړي دا جایز دا لیکن دسی خاص کول چې دا نفل تماسپخین تا پس کولی شي او دی ټیم کې دا ضروري دا بل ټیم کې نشي کولی دا نفل هم ناجایز دا هم دارنګي مونږ وایو چې میلاد رسول الله لا جائز دا بدولس دمیاش بدولس میاش کی بهر میاش کی بهر وقت رسول الله لا میلاد لا جائز دا لیکن دا خاص اول رب الاول پوری او بیا تو رسول تاریخ پوری دا بالکل صحیح نه محترم هم دارنګ دا میلاد کی متفقات دی اخر خبره تاسو کومه محترم اکثر مليان راشي دغه په سټیج باندې ودرېږي کړي وړي شروع اکثر د معراج په واقعیا کې داسې غلط روایات وایي چې هغه بالکل مناسب نه وي لکه یو عالم بیان کول وایي رسول الله کله معراج ته لاړو رسول الله چې کله معراج ته ورسېده رب کائنات ورته فرمایي ای محبوبه سره د خپل نعلینو باندې عرش باندې قدم کېږده یا رسول الله هغه نافرمان اکثر وایي چې الله ورته ویل چې سره د بڼو راځه دا قسمه خبره کول دا بالکل ناجایز او بالکل غلطه خبره ده یا دارنګه خبره کول چې په هغه وخت کې رب الجلال رسول الله دا ما كان وما يكون علم ورکړه دا خبره بالکل د اهل سنت والجماعت خلاف خبره ده رسول الله د الله پاک د کائنات کې د ټول انبیاء او علم یو طرف لکه د ټول انسانانو علم یو طرف لکه د ټول فرشتو علم یو طرف لکه رسول الله علم بل طرف لکه رسول الله علم د نرسي لیکن رسول الله په ټول دې مبادو باندې نه پوهېږي دا د اهل سنت والجماعت عقیده ده هم دارنګې د منګړت روایاتو په باره کې تاسو کتاب وګورئ یو عالم تېر شوی ده علامه جلال الدین السیوطي الشافعي رحمه الله هغې کتاب جوړ کړی ده الآثار المرفوعه هم دارنګې بل یو عالم تېر شوی ده مولا القاري رحمه الله الاسرار المرفوعه هغه کتابونه چې کله موږ وګورو محترمو هغې کې موږ ته ګڼ روایات معلومیږي چې داسې قسمه واقعات چې رسول الله له ذات سره تعلق نه ساتي ما ورته د میلاد په مجلس کې هغه بیان کړو دا مناسب نه دی درې واقعات تاسو ته وایم آخري یو دې واقعه بیانولو اجتناب وکړئ چې رسول الله په لاره تېرېدو او یو ښځه وه یهودي هغه په رسول الله باندې کڼ غورځوله چې کله هغه بیماره شوله رسول الله هغې بیمار کرسي وکړله هغه ښځه بیا د رسول الله د اخلاق نه متاثره شوه ایمان یې راوړو محترمو دا بالکل په حدیث سره تعلق نشته دا منګړت روایت دی همدارنګې دا خبره کول چې معراج په شپه باندې الله پاک
او دا خبره کول چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تیر شوی دراتو د کائنات د ذره ذره علم الله رب العزت ورکړو دا بالکل د اسلام د دین د الله تعالی د شان سره خلاف خبره ده. علم الغیب دا الله رب العزت خاصه علم الغیب صرف الله پاک پوهیږي لیکن بیا په علم بالغیب باندې رسول الله خبرو محترمو دا څومره مسائل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په غیب باندې پوهیدو هغه مطلب دا نه دی چې رسول الله د الله په شان په غیب باندې پوهیدل بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم عالم بالغیب چې هغه خبر په ټول انبیاء کرامو ته نو ټول انسانانو ته نو فرشتو ته نو لیکن رب کائنات په هغه خبر باندې خبرو. الله رب العزت دې موږ ټول علماء کرام ته اتفاق اتحاد نصیب کړي. پرون مولوی شیخ سے محترم بازار کې ډېر زیات خوندور خبره کړې وه زما ډېر زیات خوښ شو چې شیخ سے محترم وفرمایل چې موږ میلاد دا موږ واجب نه ګڼو موږ میلاد دا فرض نه ګڼو موږ میلاد تر یو تاریخ پورې خاص کوونه موږ میلاد تر یو میاشت پورې خاص کوونه بلکې کوم عاشقان د رسول الله هر وخت میلاد مناولی شي که په دې میاشت وي که په بل میاشت وي په کال کې هر وخت میلاد مناول دا بالکل جایز دی او دا د اهل سنت والجماعت عقیده او نظریه ده لیکن دغه میلاد خاص کول تر ربیع الاول پورې او بیا تر 12 تاریخ پورې خاص کول محترمو دا بالکل ناجایز ده. څومره مسلمانان چې د ټولو ته درخواست دی چېرته چې د میلاد مجلس جوړ شي ټول مسلمانان چې ملګرت وکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.